بسم الله الرحمن الرحيم. خا لوجیکل فنکشن کے مخ کے ریکارڈ کے مونگا ان لوجیکل فنکشن ختم کو اس رازو دے ریکارڈ کے زتا استا اف لوجیکل فنکشن کار کوم اف لوجیکل فنکشن if logical function che dai mung ham do yo condition that is call lo para istemal ho adati paki numi har sai da hum do end logical function gon de kar kai yani yo condition test kai khud if logical function aw end logical function ke farq da de che kala che munga end logical function ta dua condition work kru kana لکه دام ورته ورکړو دام ورکړو که چیرې هغه صحیح نو کم خپل دا فنکشن ماته ټرو خی او که غلطی نو فالس خی دلته به مونږ ورته عدد ورکوو چې یاره که چیرې صحیح وو نو ته به ماته دغه عدد خی یا دا نوم به خی راته یا به دا کار کوې ماته او که چیرې غلط وو ماته به دا کار کوې یا به دا نوم خی راته یا به دا پیسې جمع کوې یا به ماته دا عدد خی او بله خبره دا ده چې اینډ لوجیکل فنکشن کې ګوره که تاسو فکر وو مونږه د یو نه نیولې تر دیرشو پورې کنډیشن لګولی شو دلته مونږه یو اف فنکشن چې دا مونږ سره یو اف فنکشن شو دی کې مونږ صرف یو کنډیشن لګولی شو او هر یو فارموله کې مونږه تقریبا اف د یو نه والله یو نه تر نهو پورې اف کنډیشن لګولی شو یعنی یو فارموله کې مونږ د یو نه نیولې تر نه پورې اف لوجیکل فنکشن استعمالولی شو چې هر یو اف فنکشن کې مونږ یو کنډیشن لګولی شو یو شرط لګولی شو لکه ګورو تاسو ته راځم یو اگزامپل کار کوم فکر وکړئ تاسو چې یو ځای کې تاسو داسې لکه یو انسټیټیوټ کې تاسو ټور باندې چیرته ځئ لکه دلته زه راځم سټوډنټ ټور پروګرام ولیکو چې student tour yani yo tour program the student tour program pade ki usta suda paida kawal wal che rakam student de hak lari chi tour ta lar chi kam student hak na lari راغم دلتا ما اولی کچی student name f name slash name slash name program marks او بل result یا able or disable able slash disable ha us laka mung sara daga student an di da sat plar num de fahim de au de kamal de au de jamal de naim de num khan de ولید د مون سره ټول وینډوز کې درس وی یا مون سره اکسس پروګرام کې درس وی د مون سره دا کم کسان چې دا مون سره پاس شوی بل پروګرام کې 88 مارکس وړي د مون سره واویا در سره شپږ شپېتو در سره تقریبا شپېتو وړي در سره 50 وړي دي اوس دې کې کم شاګردان ایبل دي چې ټور ته لاړ شي او کم ایبل نه دي دا معلومه ول تاسو غواړی نو اوس راځم زه تاسو دا کار اف لوجیکل فنکشن باندې زه کوم ان تاسو دا وایي کره که چیرې کم شاګرد کم سټوډنټس مارکس چې دي 15 شپېته نه یا 65 نه بری ابوي نو هغه د دې ایبل دی چې ټور ته لاړ شي سنټر خوا نه او که هغه څخه مارکس کم وي نو هغه انیبل یا ډسیبل دی نشي کولی راځم لیکم مساوي اف قوس شروع کچری اف سمانا اف مانا کچری دغ مارکس
لوی یا مساوی وو دو 65 سره، یعنی دا مارکس چې دی دا مارکس لوی وی یعنی زیات وی او یا خپل شپیت 15 شپیت وی، نو ته ما تاسو ولیکا ما ته ولیکې چې یاره دا ایبل لیدا سټوډنټ چې لاړ شي او کده دنه یعنی 15 شپیت نه مارکس نه برو او نه مساوی یعنی کم، نو بیا ته ما ته کامه سو کا کامه ما ته وی چې یاره دا ډیسیبل دا حق نه لري چې یا ناٹ الاوډ ما ته وی ناٹ الاوډ ما ته دا شریش چې موږ دلته اول کې قوس شروع کړی او اخر کې به قوس کلوز لیکو، انټر کلک کا دا فنکشن مې داسې لاندې دا سلینو مې سلیکو کنټرول ډی کم سټوډنټ چې ایبل وي هغه ماته وایي چې دا سټوډنټ ایبل دی چې لاړ شي ټور ته، او کم چې ناٹ ایبل دی هغه ماته وایي دا ناٹ ایبل یا ناٹ الاؤڈ دی. دا ما سره ایف لاجیکل سمبل بیسکس اگزامپل چې ما تاسو ته کار وکړو. همدارنګه زه راځم لاندې تاسو ته بل اگزامپل کار کوم. که چیرې خو زیاتره ځای کې داسې کار کوي دا سټوډنټ ټور پروګرام چې نیسي که نه هغه ایج باندې کسان غواړي، یعنی که چا ایج چې دی 18 نمبر وي اتلس نمبر یا اولس نمبر وي نو هغه ته اجازه شته چې لاړ شي، او چا ایج چې کم وي هغه ته اجازه نشته. هر یو سینټر کې تاسو چې ځئ هلته کې ستاسو ایج پوښتنه هم کوي چېرې تاسو څومره عمر دی، مکمل ډیټیل سره ستاسو ریکارډ اخلي. نو زه راځم بیا همدا سیز مې کاپي کړو دلته دی نه، دلته مې رایټ کلیک په اسپیشل ته لاړم آل مې واغستو. بیا مې دلته کې ولیکو سټوډنټ نیم او فادر نیم پروګرام مارکس ځای کې زه لیکم ایج، او بیا مې همدا شیز واغستو کاپي مې کړو دلته راغلم دا مې انټر کړو ټول مې سلیکټ کړو بولډ، او دا ځای مې بیا داسې سلیکټ کړو داسې بورډر مې ته ورکړو دا لیکل مې بیا کاپي مې کړو دلته راغلم لاندې مې پیسټ کړو. اوس موږ سره مثلا دا کس دی دا اتلسو کالو دی دا تقریبا د اوولسو دی او دا د شپاړسو دی دا هم د نولسو دی او دا چې دی موږ سره د څوارلس کالو دی. اوس څوک دی کې ایبل دی چې لاړ شي ټور ته، څوک ایبل نه دی دا تاسو کاونټ کول غواړئ معلومول غواړئ. نو راځم زه بیا هم دلته کې هماغه ښکار کوم از اکول اف کچیرې قوس شروع سه چلو شو دا ایج لوی یا مساوی دو 17 څخه، یعنی ولس نو لوی یا ولس، نو ته به ما ته وایي چې یاره دا کس ایبل ده چې لاړ شي ایبل ټو ګو، او که نه یعنی مطلب دا دی که دا شیزو نه شو دا شرط دا کنډیشن پوره نه شو دې کس دې سره دا عمر برابر نه شو دا کوم شرط چې تا لګولی کنډیشن ټیسټ کو کمپیوټر او دا ونه شو، نو بیا ما ته څه وښه ما ته وښه چې یاره ناٹ ایبل ټو ګو ناٹ الاؤڈ دې کس ته اجازه نشته چې لاړ شي، بریکټ یا قوس بند وته ولیکه انټر کلک دا لاندې سړی کې داسې کنټرول ډی کلک کوم کس چې ایبل وي نو هغه ماته وایي چې یاره دا کس ایبل دی، او کوم چې ناٹ الاؤڈ دی هغه ماته وایي ناٹ الاؤڈ دا کس وګوره د دې عمر د اوولسو نه کم دی نو ماته وایي دا ناٹ الاؤڈ، لاندې څوارلسو دا ناٹ الاؤڈ، دا چې نولس دا ایبل ټو ګو دا هم ایبل ټو ګو دی، او همدارنګه دا موږ سره هم ایبل ټو ګو دی. دا موږ سره نیکسټ بل اگزامپل د سټوډنټ ټور پروګرام په ایف فنکشن باندې. همدارنګه زه تاسو ته یو بل بیسک اگزامپل کار کوم د ایف فنکشن، دا خو تاسو ته واړه واړه اگزامپل زه کار کوم انشاءالله وروسته بیا به وروسته ګورو، وروسته زه تاسو ډېر خسته خسته اگزامپل کوم چون تاسو ایف ډېر زیات انتها مهم فنکشن دی ایکسل پروګرام کې کوشش کوي چې دا صحیح یاد کړي. لاندې راځم زه تاسو ته بل کار کوم دغه دلته کې ما ولیکو لاندې دلته راغلم ومې لیکي چې یاره سل یا بس دلته دا مې بیرته لرې کړو راغلم ومې لیکي چې یاره آی ټی ایم صحیح ده اولډ پرایس ها اولډ پرایس نه مخکې لیکم کریکټرسټک
او بیا لیکم اولد پرایس نیو پرایس او بل دا ته پکې ریزلټ دا بیا بولډ سنټر ته میراوست دا سه بورډر مورک یو کس تا ته وایي چې لاړ شه بازار ته وګوره سامان پسې تاسې لیږي لکه تا ته وایي چې لاړ شه ماته سی پی یو راوړه کم سی پی یو راوړم پینټیم فور همدارنګې بل موږ سره هارډ ډسک راوړه اتیا جی بی اتیا جی بی مونیټور راوړه موږ ته اتلس انچ والا داسې ژوند بازار کې خو ریټ فرق کوي که نه یو ټایم کې یو ریټ بل ټایم کې بل ریټ نو دکاندار غریب خو هغه خپل هغه ته وسې ته ګوري یاره که چېرې ګوري چې دا سامان وځي که نه که ریټ ډېر زیات اپ شوی یعنی برتلی که نه نو بیا وایي چې یاره دا سامان ماله نو ته که خپل شاګرد لیږي نو هغه ته خو پته نه وي نو ته ورته وایي چې یاره که د پرایس کې پنځو سو نو زیاته ډفرنس راغلی یعنی پرایس نه دی پنځو سو روپۍ نه هر یو زیات شوی و قیمت تلی و بره شوی و قیمت نو بیا مه راوړه سامان او که پرایس دې نه کم و یعنی درې سوه تغیر کړو یا دوه سوه تغیر کړو یا څلور سوه نو راوړه که پنځه سوه نه تغیر بره کړو نو مه راوړه چې بیا څوک نه اخلي مخکې پرایس چې مثلا تاسو به که چیرې پینټم فور کمپیوټر اخیستله په څلور زره روپۍ ورکولې فور اگزامپل او اسی جی بی اتا جی بی هارډ ډسک تاسو اخیستل دی مونږ ته تقریبا په زر روپۍ راکول صحیح شوه یا یو نیم زر روپۍ راکول مونږ ته او مونیټور چې دی دا تقریبا اتلس روپۍ باندې وو اتلس انچ اوس نیو پرایس کتل غواړي سټوډنټ یا ستاسو هغه شاګرد تلی دی هلته کې ګوري ریټونه ګوري هلته چې تپوس وکړو نو تاسو مخکې د مخکې نه دا ریزلټو ته فارمولا اپلای کړي چې هغه هلته کله تاسو دلته تاسو دا ریزلټ هغه لیکي نیو پرایس وي کې اټومیټک تاته ریزلټ ښیي چېره دا والله دا ماله نو زه لازم لیکم ورته یم چې یاره از اکول اف کچیرې څه چلو شو دا نیو پرایس نه ماینس اولډ پرایس دا زیاتو پنځو سو نه نو کامه څه وکړه ما ته وایي چې یاره لیو اټ لیو اټ صحیح ده یعنی که چیرې دا نیو پرایس او د دې پرایس منځ کې فرق پنځو سو روپیو نه زیات و صحیح شوه نو ما ته څه وکړه ما ته دې خپله ولیکل شي اټومیټک چې لیو اټ ان داس چیز ما اخله او که نه نو څه وکړه ما ته ولیکه چې بای داس چیز واخله قوس بند انټر کلیک کړئ لاندې پور دا فارموله ولیکه کنټرول ډي نو اوس خو ما ته بای بای راځي ځکه سم نه دي لیکلي نو چې کله زه ورته لیکم چې یاره نیو پرایس د دم تقریبا پنځه زره روپۍ شوې اولډ څلور زره اوس نیو پنځه زره وایي دا وایي چې لیو اټ دا وانه لی اټومیټک راغه ځکه فرق سو روپۍ شو زر روپۍ شو پنځه سو روپۍ فرق نه نو ماته لیو دا مال بل مونیټور دې پوښتنه وکړه چې اوس وایي سو روپۍ دي د مونږ ته ویل چې یاره دا په مخکې هارډ ډسک په اتلس سو پنځلس سو روپۍ اوس چې دی دا تقریبا شپاړس سو روپۍ دي نو دا وایي بایټ والا دا شیز او که چېرې دلته تا ولیکه چې یاره دا دوه زره دوه سو روپۍ شوی دی نو بیا اټومیټک وایي لیو اټ دا مال ځکه دا قیمت شوی دی او که تا ورته ولیکي چې یاره څوارلس سو روپۍ شو نو بیا خو بیخي ښه شو بیا ته وایي چې بای والا دا شیز والا دا مه پرېږده صحیح شوه همدارنګه اوس که مثلا دا مونیټور هارډ هغه دی مونږ سره مونیټور دی اتلس انچ دا اتلس سو روپۍ دی اوس که زه ورته ولیکم چې یاره دوه زره روپۍ شوی دی نو اټومیټک هلته بهی دغه نه بای شته او که تاسو دا ورته ولیکئ چې درې زره روپۍ نو ماته وایي چې لیو اټ ماله ده خپله جواب راکوي دا مونږ سره بل د اف فنکشن لایف اگزامپل چې ما تاسو ته کار وکړو انشاءالله نیکسټ ریکارډ کې به زه تاسو ته ښایسته ښایسته فنکشن د ده تاسو ته کار وکړم اگزامپل به زه تاسو ته کار وکړم چون اول ټایمونو ځکه تاسو ته ما دا بیسک کار وکړو دا ازده کوي
نیکسٹ ریکارڈ کې بس تاسو ته انشاءالله سٹیپ بای سٹیپ بیسک بیا اډوانس ته ځو.